الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د وحدت ټي وي کتونکو ستاسو ملګری دریاب دولتخیل مخ د کیمرې په شایمه او یقینا چې د خوشحالۍ انتها ده او په خصوصي توګه د سواد د جنت نظیر سیمې ستر شاعر د ادب د میدان لوبغاړی قدرمن ښاغلی عثمان خیالي صاحب چې یو پیژندلی نوم دی، څه قسم د صفت محتاج نه دی، چې شاعر یي او په ادب مین یي، په پښتو مین نو یقینا چا به عثمان خیالي صاحب پیژني. د هغې سره زمونږ بل د خوږ اواز څښتنه او ښکلی خوږ شاعر، خوږ ژبی شاعر قدرمن ښاغلی ندیم چراغ صاحب او دغه شانتې د سوات د سیمې زمونږ بل زلمی شاعر، خوږ شاعر سمندر سواتی صاحب. نن زما دریاب غریب ورکشاپ ته راغلی دي چې د سپېڅلي شاعر عثمان خیالي صاحب نه یو کلام واورو. زما پښتو به ما په در خپلوي، زما پښتو به ما په در خپلوي او وخت جنازه به مې په لار خپلوي. او مینه ژوندی چې په قامونو کې وي هغه به فن د خپل فنکار خپلوي. مینه ژوندی چې په قامونو کې وي هغه به فن د خپل فنکار خپلوي. او بورا مستی کوي په غېږ کې د ګل، بورا مستی کوي په غېږ کې د ګل، پتنګ لمبو لذي دلدار خپلوي. او مونږ لیوني ورته په خپو کې ناست یو. دریاب صاحب وایي مونږ لیوني ورته په خپو کې ناست یو او هوښیار مین ورله رخسار خپلوي. او هم هغه خلک په منزل ته رسي. دا شعر دې کې لږ فرق دی. مونږ په رنګونو پسې ځان ووجنو، مونږ په رنګونو پسې ځان ووجنو او خلک په مینه کې معیار خپلوي. او دا به زما لیونی مور وي که نه، دا به زما لیونی مور وي که نه. او دا چې خیرن مخ مې بار بار خپلوي، دا به زما لیونی مور وي که نه. او دا چې خیرن مخ مې بار بار خپلوي. او عثمان خیالي جانان خبر دی که نه، عثمان خیالي جانان خبر دی که نه چې یو سواتی ورله پیزار خپلوي. او زما پښتو به ما په در خپلوي او وخت جنازه به مې په لار خپلوي. یو دې پکې بل ووایي، یو دې پکې بل ووایي، او دې وایي پکې هو د چا پیسې دي، او د چا پیسې داسې هم ډېره موده بعد په کلونو موده په کلونو بعد راغلی. ټیک دی راسره شته. لکه سم کړتیو کاکا داسې بیا په کومه خیر دی خبرې پکې راویلې بیا. بختیزر صاحب دا یو غزل د چراغ صاحب وایي د یو نه یو د بل نه بل ښکلی دی، د یو نه یو د بل نه بل ښکلی دی. او د سوات د خاورې هر یو ګل ښکلی دی. او د چا د مخه چې دنیا پیدا ده هغه د ټولو نه اول ښکلی دی. د چا د مخه چې دنیا پیدا ده هغه د ټولو نه اول ښکلی دی. او ته پېښور ته په چکر خو راشه، شعبان صاحب وایي ته پېښور ته په چکر خو راشه بیا به دا نه وایي چې کابل ښکلی دی. او چې څه کري نو هغه ریبي خلک. د پښتنو د پښتو داسې هر متل ښکلی دی چې څه کري نو هغه ریبي خلک. د پښتو داسې هر متل ښکلی دی. او د نقص ځای مې په جانان کې نشته، په ښایستونو مکمل ښکلی دی. او سپومۍ په ځان باندې غرور مه کوه، ستا نه جانان مې یو فصل ښکلی دی. او په رڼاګانو دې تیارې راوړي دریاب صاحب، په رڼاګانو دې تیارې راوړي. او په سپین رخسار دې تور وربل ښکلی دی. عثمان خیالي چاته جونګړه خپله، عثمان خیالي چاته جونګړه خپله. او عثمان خیالي چاته محل ښکلی دی. ډېر ښه جي، ډېر ښه. دا عثمان ښه جي. یو لنډی غزل درته بل ویم چې ښکلی د شونډو هم د خال رنګو، ښکلی د شونډو هم د خال رنګو. یو د یوسف بل د بلال رنګو. او لمدې نکریزې د زړګو په وینو ستا په منګولو د کمال رنګو. او چې یو بصري موسی غورځوو ساګیبه ستا د جمال رنګو. چې یو بصري موسی غورځوو ساګیبه ستا د جمال رنګو. او دواړه د امن په نامه زاړه شو، که د شړۍ او که د شال رنګو. او ستا په ښکلا کې تکبر و اشنا،
ستا په ښکلا کې تکبر و اشنا او زما په مینه کې د سوال رنګ و او د دروازې رنگ دی هیر شوی رانه او خدای خبر څنګه دی د دیوال رنګ و او ما لیونی چې به ځنګل در سره زړ شوی ډیر به د پټال رنګ و او استاد د خپلو سترګو په شان عثمان خیالي زما د خیال رنګ و ډیر ښه قدرمنو دا و قدرمن ښاغلی عثمان خیالي صاحب چې تاسو ته ښکلی او خوندور کلام واورېدو په لوی الله مو سپارم د خپل ځان خیال ساتئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.